السلام علیکم زما د چینل خوږو ملګرو او شاګردانو. نن ورځ بیا موږ د ایډیمز په باره کې خبرې کوو. یو څو ایډیمز ما مخکې تشریح کړي وو، یو څو نن دلته بیا تشریح کوو. خو ایډیمز چې دي دغه په انګلیسي کې د 20 نه تر 25% پورې کارول کیږي، یا داسې ځینې لینګویسټس داسې چې د 10 نه تر 20% پورې کارول کیږي. دا په ورځنۍ خبرو اترو کې ډېر کارول کیږي، لکه په بزنس کاروبار کې چې وي یا داسې عام مجلس ځایونو کې دا ایډیمز ډېر کارول کیږي. خو په اکاډمیک لکه په علمي لیکنو کې نه په دې کې بیا دغه ونډه ډېره کمه ده. خو بالخصوص د کوم خارجون چې دي لکه نیټیو سپیکر چې دي، دوی په خپل موضوع کې بیا ډېر کاروي، نو ځکه چې استعمال یې ډېر دی په ورځنۍ ژبې استعمال کې. خو په رسمي ژبه کې دومره استعمال نه لري. بیا ضرور دی چې زده شي، ځکه چې ځینې وخت ډېر خلک یې کاروي. لکه اوس یوه ټایم کې مو یو ملګری و، پوښتنه یې ترېنه وکړه چې how are you، نو هغه ورته وویل چې I'm under the weather. نو دلته under the weather دا خو په پوه شوو چې مقصد دی چې زه مریض یم، خو د دې دپاره بیا موږ یوه ډېره ساده کلمه لرو چې sick، I'm sick. نو ځینې وخت خلک کاروي. نو موږ هر څو دلته موږ اووه دانې ایډیمز راخیستي دي چې د هغوی به معنا به کوو، یعنې تاریخچه به یې ښیو چې دا کله رامنځته شوې ده، ولې رامنځته شوې ده، علت یې څه شی دی، یعنې داسې په تفصیل سره به وغږېږو. نو اولنی ایډیمز چې دی a piece of the pie. یوه خبره ضرور دا درته وکړم چې په ایډیمز کې تغییر نرسي، یعنې ته داسې نشي کولی چې یا مقصد آپ کلمات نه لرې کړي یا د دا کلمه ونه لرې کړي، یعنې درک د تغییر نشي راتلی. څه رقم ده چې ایډیمز جوړښت دی په همه رقم جوړښت سره به یادول کیږي او زده کیږي. نو a piece of the pie دا په انګلیسي کې د دې معنی لري چې یو څوک غواړي چې په یوه شي کې ونډه وخوري، خو دغه ونډه باید د ګټې په اړه وي. یعنې کله چې په یوه شي کې ګټه ورکوي، یو څوک پوه شي چې دغه شي کې اوس ګټه ورکېدو، نو دوی هم غواړي چې په دې کې شریک شي او ونډه ورکې وکړي. لکه په مثال کې موږ یایو چې as the project became more successful everyone wanted a piece of the pie. یعنې کله چې دغه پروژه کامیابه شوله یا یعنې دا کامیابه شوه، نو هر چا غوښته چې په دې کې چې وکړي ونډه واخلي، ځکه چې پروژه کامیابه شوه نو هر چا دا غوښته چې په دې کې شریک شي، ونډه ورکړي وخوري تر څو پیسې تر لاسته راوړي. یعنې دا هغه وخت کارولی کېږي چې کله یو څوک غواړي چې په یوه شي کې د پیسو د ګټې په خاطر ونډه واخلي. یا لکه زه بل مثال کې ته وایم the company is making a huge profit and the employees want a piece of the pie. یعنې کله چې کمپنۍ یعنې لویه ډېره زیاته په هغه یې وکړه، پرافټ یې وکړه، ګټه یې وکړه، نو ټولو کارمندانو مامورینو غوښتل چې په دې کې چې وکړي ونډه وکړي. بل اصطلاح چې ده دا ډېره مشهوره ده، ډېره پخوانۍ اصطلاح ده by the skin of your teeth. دا اصطلاح مخینې ته ورستر سو، خو دا اصطلاح هغه وخت کارول کېږي چې کله د ناکامۍ احتمال بیخي زیات وي، خو څه شی وشي الا بلا ځان کامیاب کړي او د سختو حالاتو نه ځان وژغوري، نو دغې ته دغه اصطلاح کارولی کېږي. لکه زه په مثال کې یم چې I passed the exam by the skin of my teeth. یعنې د امتحان مو الا بلا پاس کړو، یعنې ډېر په خورای دا امتحان مو پاس کړو، که نه ناکامېدم، یعنې د ناکامۍ چانس مو بیخي زیات و، خو دومره مو وکړه چې لا مو ځان کامیاب کړو. او دلته به مهمه خبره دا ده چې د سبجیکټ پروناون په مطابق د کوم چې ورکېدي adjective pronoun چې ورکېدي دا بدلیږي ورته. لکه
آی په ځای به ورته اخر کې چیر سي مایر سي. لکه زه سي یم چې علي passed the exam by the skin of his teeth. ان دلته علي ته پورې هلته چیرولو has، نو دا رقم ته دغه تاسو بدلولی شئ. یا زه داسې یم چې we passed the exam by the skin of our teeth. نو بل مثال دا دی چې موږ पहिला ویلا مو دا امتحان ډېر په خورۍ سره مو پاس کړو. بل مثال کې موږ وایو چې they passed the exam by the skin of their teeth. یا she attended the meeting by the skin of her teeth. بل مثال کې وایم I caught the last train by the skin of my teeth. نو در کنده مثالونه به تاسو ورګي جوړ کړئ. نو دا اصطلاح هغه وخت کارول کېږي چې کله د ناکامۍ احتمال بیخي زیات وي او ناکام نشي ځون د ناکامۍ نه باچ کی. نو دې په خاطر دغه اصطلاح کارول کېږي. دغه چې دا اصطلاح چې ده دا ډېره پخوانۍ اصطلاح ده. یعنې ځینو ځایو کې ویب سایټونو کې داسې لیکل شوي وه چې دغه ایوب علیه السلام ته هغه راجع وه. یعنې دا په انجیل کتاب کې لیکل شوې وه، په عبري ژبه لیکل شوې وه. یعنې بیا داسې غیر وکړو روش تېر وکړو په ورځنۍ هغه کې وکارېده، ژوند کې وکارېده. نو دا هغه وخت نردلې دغه اصطلاح یې کارول کېږي او تاریخچه لري. یعنې بل خبره چې د بله اصطلاح کې هغه break the bank. break the bank دا د دې معنی لري چې مقصد زیاتې پیسې مصرفولو په مقصد دی، چې زیاتې پیسې مصرف ته اشاره وکړي او ټول امکانات هغه شي ختم شي. نو لکه موږ په مثال کې داسې یو چې we would love to go on vacation but we don't want to break the bank. یعنی موږ غواړو چې مقصد په ویکیشن لوړ شو، یعنی په رخصتۍ لوړ شو، خو مقصد ډېر مصرف نه کوو. نو یعنې دا به ښایي چې په رخصتۍ ولاړ شو، خو موږ نه غواړو چې په ډېرې پیسې څنګه کړو مصرف یې کړو. دغه اصطلاح په 1800 میلادي پیړۍ کې هغه وخت رامنځته شوه چې په خلکو په قماربازیو کې پیسې بایللې. کله به چې چا قماربازي وکړه پیسې به یې وبایللې، یعنې ټوله خزانه به خالي شوه. نو یغې نردلې دغه اصطلاح د انګلیسۍ په ادبیاتو کې ځای پر ځای شو. بله ډېره مهمه اصطلاح چې ده هغه ډېره کارول کېږي او د نننۍ وخت سره ډېره اړیکه ډېر مطابقت ورسره خوري، لکه action speak louder than words. دا څه معنا لري؟ د دې معنا دا ده چې د خبرو کولو پر ځای عمل ته ضرورت دی. یعنې یو سړی دی خبرې کوي چې زه به مقصد بند درته جوړ کړم، مکتب به درته جوړ کړم، روډ به درته جوړ کړم، کلینیک به درته جوړ کړم، خو اکور کې نه. نو دغه رقم حالات دغه اصطلاح کارولی کېږي action speaks louder than words. یعنې دا اصطلاح عموما هغه وخت کارول کېږي کله چې یو کس یوازې خبرې کوي عمل نه کوي او یو څوک بل ته وښیي چې د خبرو کولو پر ځای عمل ته ضرورت دی. نو په موږ په مثال کې داسې یو چې he keeps saying he will help but so far he hasn't done anything. Actions speak louder than words. نو هغه تل وایي چې زموږ مرسته به کوي خو تر اوسه یې هیڅ نه دي کړي. نو عمل کول له خبرو څخه زیات ارزښت لري. یعنې مقصد داسې دی چې عمل کول د خبرو نه ډېر ارزښت لري. نو د دغه اصطلاح په 18مه پیړۍ په اخر کې د اول ځل لپاره رامنځته شوې ده. اصلي علت یې د غوښتنه وه چې د عملونو د انسانیت او څرګندوي تر څو خلکو ته وښیي چې د تشو وعدو پر ځای عمل ته ضرورت دی. یعنې دا اصطلاح چې ده د په 18مه میلادي پیړۍ کې رامنځته شوې ده. نو هغه وخت به خلکو خبرې کولې، اوس حالت کې دغه رقم دی، خلک خبرې کوي، وعدې کوي خو عمل نه پو کوي. نو
دغه څه کې دا اشاره ورته کوي چې مقصد که ته خبرې کوې نو خبرو نه څه نه جوړېږي، نو د خبرو پر ځای عمل ته ضرورت دی. بله اصطلاح چې دا 5م نمبر bite off more than you can chew. د دې اصطلاح اصلي مقصد داسې دی چې لکه موږ یو چې په پښتو کې ډېر وخت داسې یو چې د خپلې بلستنې سره د سمې پکې غذا یا داسې ځینې وخت کې داسې کارولی کېږي چې موږ تاسو یو چې مقصد وړه خوله غوټې خبرې، نو دا رقم ته معنا ورکوي. یعنې که موږ په هغه کې وښیو چې دغه اصطلاح د دې معنا لري چې یو څوک د خولې وس زیات څخه کار او مسؤلیت په غوړه واخلي، یعنې مسؤلیت یې بیخي زیات په ځانونه وخلي. دا اصطلاح هغه وخت کارول کېږي کله چې یو څوک د سخت کار هوډ وکړي او وروسته پوهه شي چې دغه کار د هغه لپاره ډېر ستونزمن دی. نو په مثال کې داسې وي چې she thought she could finish the project in a week but she really bit off more than she could chew. یعنې هغې فکر کوه چې د پروژه په یوه اونۍ کې څنګه کې سر ته ورسوي، خو هغې له خپلې وسې ډېر کار په یا ډېر مسؤلیت په غوړه اخیستی و. نو د دې اصطلاح رامنځته کېدو علت څه دی؟ ویله رامنځته شوې ده، کله رامنځته شوې ده، هر څه اوس یې د دې تاریخچه وښیو. د دې تاریخچه کې داسې لیکل شوي دي چې دغه اصطلاح هغه وخت رامنځته شوه چې د په 13مه پیړۍ کې نیمایي کې هغه وخت رامنځته شوه چې خلکو به تنباکو، یعنې یوه رقم د پان دی د انډین ډېر ژوي، یعنې دغه بېژولو دغه بیا دومره غوټه غبي وکړه ګلابي وکړه چې ژول به ورته مشکل و. یعنې دا هغه وخت رامنځته شوه چې کله په امریکا کې خلک په دغو پان ژولو نه مصروف وو. بل 6م نمبر اصطلاح چې ده put all your eggs in one basket. دا ډېره ښکلې اصطلاح ده. دا معنی لري چې یو شخص باید لکه یو شخص وي هغه ټوله پانګونه ټول ارزښتونه په یوه شي پورې وتړي. نو په مخینه به اول نه ته وښیم، یعنې دا په 1605 میلادي کال کې لیکل شوې وه او دا د کرنیزو تجربو څخه هغه وښولي تجربه وښولي. یعنې یو سړی به ټولې هګۍ به په یوه ټوکرۍ کې په یو بلټي کې به چولې وې، نو هغه به چې کله وغورځېده تنه موده به شوه نو د ټولې هګۍ او دا به څنګه شی زیانمنې به شوې، نو ده به ټول تمرکز به په دغه یوه د بلټي نه و یا په دا ټوکرۍ نه به و چې مقصد دغه مو سرمایه ده. نو ځکه دلته داسې معنا ورکوي چې باید په یوه شي نه څوک تمرکز ونه کړي، په یوه شي نه دلته باید پانګونه ونه شي، پانګونه باید په مختلفو شیانو نه وشي، که یوه ځای کې نقصان ورسېږي بل ځای کې په ګټه درته وشي. نو د دې وجې نه دغه اصطلاح رامنځته شوې ده. موږ مثال کې یو he put all his eggs on the basket by relying slowly on that one job offer. یعنې هغه ټولې هیلې په یو هدف پورې تړلې دي او یوازې په یو وړاندیز باندې تکیه کړې ده. نو په یوه وړاندیز نه باید څوک تکیه ونه کړي، یعنې ډېر زیو ته باید هغه وشي پاملرنه وشي. لکه اوس یو سړی دی یوه ځای کې عریضه ورکړه چې زه غواړم چې هغه شمه استاد شمه، نو هغې عریضې ته باید لا سترګې ونه غړوي، بل ځای کې باید بل پوسته ځون کاندید کړي، بل ته ځون کاندید کړي، بل ته ځون کاندید کړي، یوه نه یوه به کامیاب شي. نو د دې مقصد اصلي هغه دا شی دی او دغه اصطلاح په 1605 میلادي کال کې لیکل شوې ده. 9م نمبر idioms چې ده هغه don't jump the gun. دا اصطلاح موږ تاسو په پښتو کې داسې کاروو چې د وخت نه مخته منډې مه وهه، پوه شوې؟ دا رقم ته مثال لري. لکه دا اصطلاح هغه وخت کارول کېږي چې یو څوک د مناسب وخت څخه مخکې عمل پیل کړي او ښایي ستونزه لامل هم شي، ځکه چې یوه شي مناسب وخت نه وي راغلی، ته کور نه شروع وکړې کیدای شي چې مشکل درته جوړ شي. د دې اصطلاح مخینه څه شی ده؟ د دې اصطلاح مخینه داسې ده چې په پخوا وختونو کې به چې کله سپورتي لوبې کېدې نو بیا یې ورکن ته سټارټډ ګن چې ورته یې ډاز به کېده، یعنې ټول لوبغاړي به هغه ته منتظر وو.
نو چې کله به ټوپک ډاز وشو بیا به ټولو منډه زغکتا به شروع کړه. نو ځینې ځوانان په دې کې داسې وو چې د ټوپک ډاز ته به انتظار نه کولو، د ټوپک د ډاز نه به مخته منډه پیل کړه. نو ځکه ته ورته یې چې ډونټ جمپ د ګن، یعنې د ټوپک د ډاز نه مخته منډې مه وایه. نو مقصد یې دا دی چې د مناسب وخت نه مخته منډې مه وایه، یعنې خپل وخت سره عمل ترسره کړه. هر څه دلته یو مثال کې جوړوو چې هغه تاسو چې پوره په پوه شئ. لکه he jumped the gun and announced the news before it was official، یعنې مخکې د رسمي کېدو نه داسې شی وکړل، خپل اعلان خبرې خپور کړ. لکه اوس یو سړی دی وظیفې ته کاندید شوی دی، خو څه شی دی رسمي مکتوب یې نه دی راغلی، او دی خلکو ته یې چې زه مدیر یم، استاد یم، یا رئیس یم، یا وزیر یم. یعنې دغه حالت ته چې د منظوري تر اوسه پورې نه دی راغلی، وظیفه یې نه دی اشغال کړي، نو دا رقم ته حالت ته څه ویل کېږي؟ ډونټ جمپ د ګن. بل مثال کې یو he jumped the gun and submitted his assignment before the checking for mistakes، یعنې د خپل کورنۍ دنده هغه وسپارله، یعنې بیفور د مخکې له دې نه چې هغه دی څنګه کې خپل غلطۍ پکې وکړي چې ودرې کوم ځای کې ما غلطي کړې ده، نو یعنې بیړه یې وکړه. نو داسې کې اصلا کې مقصد ډونټ جمپ د ګن، یعنې بیړې مقصد دی چې سړی بیړه کوي. Well, they announced the winner before counting all votes. Talk about jumping the gun. نو حالات وکړي چې په دینې پوه شوي وئ. نو د Idioms معناوې مې درته وکړې، مخینه یا تاریخچې مې درته وښلې چې په دغه وخت کې علتونه مې درته واضح کړه چې د دا علت و چې دا رامنځته شوي دي. نو زموږ د Idioms نننۍ ورځ همدومره وه. الله دې وکړي چې ټول په پوه شوي وئ، او که بیا څه پوه شوي نه وي کړای شي چې کمنټ سرته وکړي. زموږ چینل سبسکرایب کړئ او نورو انډیوالانو ملګرو وطنوالو سره یې هم شیر کړئ.